دارالندوا کې دغه کافرانو میټینګ کېنول د ابو جهل په سرپرستی کې اور ابو جهل دا مشوره غوښتله چې یاره څه کول پکار دي دا خو ورځ په ورځ باندې خلک مسلمانېږي خلک ایمان راوړي که دغه حالت همداسې جاري شو نو بیا به یوه ورځ داسې راشي چې زمونږ کوم خدایان دي لات منات عزا هبل دوی باندې به څادر اچولو ونه څوک پاتې نشي او د دې مخنیوی پکار دی څه کول پکار دي نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په غصې کې پاره تللو توره یې راوبستله زه بس تاسو څه مشورې کوو زه درته نن دغه سړي ولا معامله ختم کوم او نن درته زه د هغه ولا سر راوړم نو حضرت عمر رضی الله عنه ډېر په غصه ډېر په جلال کې راووتلو اور دغه کافران په انتظار دي ځکه حضرت عمر رضی الله عنه خپل یو جرأت او خپل یو شجاعت بهادري وه نو دا په انتظار دي چې نن به موږ ته د پیغمبر علیه السلام ولا سر راوړي نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه داسې روان دي لارې کې ورسره یو سړی میلاو شو نعیم بن عبدالله هغه ورته وایي چې ای عمر ته چېرته روان یې دومره په غوسه باندې رنګ د تک سور شوی دی دومره په جلال یې چېرته روان یې نو دغه حضرت عمر رضی الله عنه ورته یایي چې زم نن دغه کیسه ختم کوم هغه سړی ختم کوم چې کوم سړي دغه مکې مکرمې کې ټول په لنجې باندې اړولي دي اور پلار او زوی هغه یې خپله کې جدا کړي دي نو نعیم بن عبدالله ورته یایي چې ای عمر ته هغه ته خو روانې خو دا دی چې اول د خپل کور خبر واخله تا خور هم ایمان راوړی دی او تا اوږي هم ایمان راوړی دی نو حضرت عمر رضی الله عنه چې دا خبره واورېده ډېر غوسه شو چې خاص زما خور او زما اوښکې هغه هم ایمان راوړی دی نو راواپس شو هغه کور ته راغلو کور دروازه بنده وه او نننه د قرآن مجید تلاوت آواز رچي عثمان ابن مطعون رضی الله تعالی عنه ورسره ناست دی او دو دواړو باندې قرآن مجید تلاوت زده کوي او سوره طه لوستي چې طه ما انزلنا علیک القرآن لتشقى نو دغه سوره طه تلاوت کوي نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ څخه کله دغه تلاوت واوریدو اور بیا د دور ته دروازه کولاو کا او دغه قرآن ولا اوراق زر زر پټ کړلو نو حضرت عمر رضی الله عنه ورته چې د تاسو څه لوستلو شابه ما ته راتا کو نو دغه خور ورته یې چې نه ته ناپاکې ته نجس مونږ تا ته هغه شی نه درکو ځکه ته مشرک نو دغه حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په اوږي باندې لګیا شو دغه اوږه دومره ووهل چې والو باندې بالکل بېهوشه یې کړلو چې کله دغه خور بچکولو دپاره راغله نو هغه خور یې راونیوله اور خور یې دومره ووهله چې ویښته یې ورنه وبستلو اور وینو کې کاکړه کړله په ځمکې باندې پرتا دی خو دغه خور ایمان نه قربان شم دغه خور ورته چې ای عمره ته غلط فهمي کې خو یاد ساته د کم تیوله شودې چې تاس کړي دي چې ته په خپلې بهادري باندې نازېږې د هغه تیوله شودې ما هم څکلې دي زه هم درته یایم چې دغه ایمان زه نشم پرېږدولی لکه څرنګه یو شاعر دغه واقعه را نقل کړي دی چې بهن بولی عمر اگر هم کو تو مار بھی ڈالے بہن بولی عمر اگر تم ہم کو مار بھی ڈالے ہم دین حق سے ہرگز پھر نہیں سکتے بلندی معرفت کی مل گئی ہے ہرگز گر نہیں سکتے شکنجوں میں کس یا بوٹیاں کتوں پہ نچوا دے یعنی تک چرتا مولا وقے دس پیو تا واچے اور زمونگا وقونا تسی خان جوڑ کے خو یاد ساتا مونگا دغا دین حق دا کله هم مونږ نشو پرېږدولی دا مونږ ته یوه بلندي میلاو دی دغه بلندي مونږ کله هم نشو پرېږدولی نو کله حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د خور دغه جذبه ولیدله چې یاره دا خو هغه خور دی چې ما په مخ کې اوچت اواز سره خبرې نشوې کولی دا خو هغه خور دی چې ما سره سترګو کې سترګې نشوې اچولی او دا نن ما سره داسې اوچتې خبرې کوي او داسې شجاعت سره خبرې کوي او ما دومره ووهله او دغه د ایمان د پرېږدولو نه ما نه اخلي اخر دا چال څه شی دی د دې خو پیغمبر علیه السلام دعا کړې وه پیغمبر علیه السلام دعا الله تعالی قبوله کړې وه د دې وله کنیکشن ورو برابرېدل نو دې کې د دې وله زړه دغه نرم شو نو خور د هغه خوږې لهجې کې یې څخه خورې هغه تاسو چې څه لوستل هغه ما ته راواخله هغه زه ګورم نو حضرت عمر رضی الله عنه ته خور یې چې نه ته بالماسې اول لاړ شه غسل وکړه چې کله ته پاک شي نو بیا به درته زه دا راواخلم نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه لاړلو
غسل کوي دغه خور ور باندې اوبه اچي شاعر یہی څه اوټي اور غسل کر کے لے لیا قرآن ہاتھوں میں اسی کے ساتھ آئی دولت ایمان ہاتھوں میں نو دغه څنګه دغه غسل کول دغه دوران کې دغه خور یو دعا کوي چې یا الله دغه اوبه چول زما کار دی ظاهر د دی ول پاکول دا زما کار دی باطن پاکول دستا کار دی یا الله باطن هم پاک کې نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ څخه غسل وکړلو نو دغه خور ته یې چې وا خورې شابه ما زر زر بوزه هغه ځایته چې کم ځای نه دغه دولت تاسو ته ملاو دی کم ځای نه چې تاسو ته دغه ایمان ملاو دی ما هم هغه سړي څخه زر زر بوزو اور بیا ورته یې چې زه بې ادب راغلی وم زه په غصې کې راوتلی وم زه ګستاخي کې راوتلی وم او زه قتل دپاره راوتلی وم دومره بې ادبي ما کړي ګوره هغه ایمان جذبې سره د دې ول زړه بس مکمل بدل شو دغه خور ته یې چې زما غاړې کې رسی واچوه اور ما دغه مکې مکرمې په کوڅو کې دا کشکول سپي په شان دی بوزه چې زه دومره ګستاخ څرنګې راوتلی وم چې د دغه پیغمبر سر به زه قتل کوم هغه پنجابي یو شاعر دی هغه دغه واقعا نقل کړي دي چې میں تو آیا تا سامان مقابړي نو مینو مار دې لې چلو چې زه خو دې لپاره راوتلی وم چې دغه سامان زه ختم کم دغه معامله زه ختم کم نو ما په والو باندې بوزو عمر دی عمر جتنی بڑھتی ہے کدی عمر نہ مک جاوے ہوتے لے چلو اس دا عمر والا جوان سے کم زے کی جوڑی گی التا کی ما زر زر بوزو چرت زما جوان ختم نشی ما تا مرگ را نشی اور بھی ایمان از دنیا نہ لان نشم نو ما زر زر حق جیتا بوزو نو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کلر اوتلو نو دغه وقت کې پیغمبر علیه السلام دار ارقم کې ہو کافرانو نه به پټ پاتې کېدلو هلته به صحابه کرام هم رجامه شو هغو ته به واعظ نصیحت او تعلیم هم ورکول نو دغه وخت کې هم هلته و نو پیغمبر علیه السلام ته چې کله دا لاړلو د دار ارقم دروازه به هم هر وخت بنده وه چې کله دروازه یې ووهله یره څوک نو حضرت عمر رضی الله عنه ورته چې ابن الخطاب یم د خطاب زوی عمر یم نو دغه وخت خو هیچا ته پاته نه و چې د ایمان راوړی دی نو صحابه کرام حیران شو حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ هم ایمان راوړی و نبی علیه السلام په خپله باندې پاره تللو چې زه ورته دروازه کولوم نو حضرت حمزه رضی الله عنه ورته چې یا رسول الله عمر راغلی دی د عمر بهادري د هغه شجاعت تکړهتوب خو مشهور و ورته چې نه ته ما ووځه داسې نوي ګزار در باندې وکړي زه په خپله باندې ووځم که چېرته دا غلطې ارادې سره راغلی وي د اندي په تورې سره به زه د اندي وله سر قلم کوم نو نبی علیه السلام ورته چې ای تره دا حضرت عمر نن اندسې خیرتي نه دی راغلی دا مشپې الله تعالی نه غوښتلی دی ما شپې الله تعالی ته ژړا وکړه چې یا الله دغه عمر اور ابو جهل کی یو کس ته ایمان توفیق ورکا چې چوک ما باندې ایمان راوړي دا دوی خیر رزق ته نه پرېږدي دا الله تعالی نه ما غوښتلی دی الله ما ته وویلو چې واخله عمر مې درواستول نو نبی علیه السلام چې په خپله باندې کله دروازه ورته کولا وکړه نو حضرت عمر رضی الله عنه نبی علیه السلام سره کله چې سترګو کې سترګې میلاو شوې نبی علیه السلام ورته چې ای عمر څرنګه راغلی نو د نبی علیه السلام دغه پر رعب آواز چې کله د هغه په غوږونو کې پرېوتلو نو هغه بې اختیاره د پیغمبر علیه السلام په قدمونو کې پرېوتو او نبی علیه السلام ورته فرمایي چې ای عمر الى متى ما تكون ان اجنبیا چې ای عمر ته به تر څو پورې موږ نه داسې اجنبي نه اشنا ګرځېږي موږ سره ملګرتیا نه کوې موږ سره نه ملګری کېږي نو حضرت عمر رضی الله عنه ورته فرمایي چې یا رسول الله ای زما محبوبه پیغمبره اندي دپاره خو زه نن راغلی یم ما ته کلمه یایه نو پیغمبر علیه السلام ورته وفرمیل چې بس یایه نو اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله دغه کلمې یلو صحابه کرامو دغه ځای کې د تکبیر نارې بلندې کې چې تکبیر الله اکبر ټولو صحابه کرامو خوشالینه تورې راوبستلې او دغه نارې ولګولې پیغمبر علیه السلام لاړلو دوه رکعته د شکرانې ولا نفل کوي چې یا الله تا زما دعا قبول کړله
نو څکله نفل باندې وداري نو حضرت عمر رضی الله عنه ورته چې یا رسول الله د ته څه شي کوي نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایي چې دا منځ کوم کنه د الله عبادت کوم نو حضرت عمر رضی الله عنه ورته چې الله عبادت خو بیت الله شریف کې کیږي او ته دلته کوي نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل چې د تا قوم الته ما پرېګدي نه کنه چې کله زه الته کې منځ کوم نو دو ما باندې د اوخ ولا لري اچي چې کله زه الته کې منځ کوم نو دو ما په غاړي کې رسیانې اچي دو ما پسې تلالي وي الته کې ما پرېګدي نه نو حضرت عمر رضی الله عنه ورته عرض وکړ چې اے د الله محبوبا اوس عمر ایمان راوړی دی اوس په ته دلته کې پټ پټ منځونه نه کوي نبی علیه الصلاۃ والسلام ناس نه ونیول او بیت الله شریف ته روانو الته کې مکی ولا کافران انتظار کې دي چیرې اوس په مونږ ته د نبی علیه الصلاۃ والسلام ولا سر وړي عمر لاړ دی او عمر سر خستو د پاره لاړو او سر خپل قربان کو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې حضرت عمر رضی الله عنه تور رو بستلی دی او دا اعلان کوي چې اے کافرانو اے مکی ولاو دغه اعلان واورو خچا خپل خځه کونډونی وی هغه د مخ تراشي هغه چا خپل بچی یتیمان کول کی وی هغه د مخ تراشي هغه چا خپل میندې بوري کول کی وی هغه د مخ تراشي نن پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابه مون بدل د مونږ کو او چا خجورت وی هغه د مخ تراشي دي توري سر بزده هغه ول سر قلم کوم